الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى شد والا تختی چې کمزه کې د حروف مدنه پس شد راغلی وي نو دا الفاظ د حروف د ټکی بسنګ تړل کیږي مشکل الفاظ دي خو اسانه طریقه باندې ویل کیږي صرف لګا توجه غواړي هر کله چې یو لفظ یو ټکی تړي یو لفظ یو ټکی تړي نو اول با د هغه ټکی د هغه لفظ د حروف نوم واخلي چې کوم حروف تړلي شوی دي چې کوم حروف تړلي شوی اول با د هغه حروف نوم واخلي بیا د حروف د نوم اغسلو نه پس په وګوري ک چرته مدونه پکې راغلي وي نو د مد نوم به واخلي بیا د مد نه پس د مد د نوم اغسلو نه پس ک چرته پکې کړي حرکات راغلي وي نو د کړي حرکات نوم به واخلي کوي پکې او کنوي نه به اخلي بیا د دینه پس په وګوري ک چرته صرف حرکات راغلي وي زبر زیر پیش راغلي وي د هغې نوم به واخلي لکه دی لفظ ګوري ضالن دا لفظ به څنګه تړل کیږي تاسو ته ما وی اول به د حروف نوم واخلي چې کوم حروف تړلي شوی دي ضاد الف لام مد زبر کړي حرکات پکې نشته دي لہذا صرف زبر به ویل شي صرف حرکات به ویل شي ضاد الف لام مد زبر ضالام دو زبر لن ضالن وقف ضالا دو زبر د وقف په حالت کې الف سره بدليږي دو زبر د وقف په حالت کې چې صاف اخلي الف سره بدليږي دابتن دال الف با اول به د حروف نوم والی بیا د مدون نوم بیا کړي حرکات بیا صرف حرکات دال الف با مد زبر دا با زبر با داب تا دو زیر تین دابتن وقف دابه ګولتا د وقف په حالت کې په هاي ساکنه سره بدليږي تای متحرکه د وقف په حالت کې چې صاف اخلي په هاي ساکنه سره بدليږي دابتن وقف دابه ح الف جيم مد زبر حاجيم زبر جا ح الف جيم اول د حروف نوم بیا د مدون نوم بیا کړي حرکات کې بکی وي د هغې نوم بیا صرف حرکات ح الف جيم مد زبر حاجيم زبر جا حاج کاف زبر کا حاجک وقف حاجک یو زبر یو زیر یو پیش دو زیر دو پیش کړي زیر الټا پیش د وقف په حالت کې چې صاف اخلي مکمل ساکن کول کیږي سکون په ویل کیږي حاجوکا ح الف جیم مد زبر حاجیم واو پیش جو حاجو کاف زبر کا حاجوک وقف حاجوک لام زبر لا ضاد الف لام مد زبر ضال لام واو پیش لو لضالو نون زبرنا لضالون وقف لضالون وللضالين واو زبروا لام ضاد زبر لد ضاد الف لام مد زبر ضال لام يا زر لي ولا الضالي نون زبرنا ولا الضالين وقف ولا الضالين
بعضې ماشومانو ته ګرانه وي نو ماشومان په یو سا باندې نشي ویلی هغوی په ځان له ساګانو باندې هم ویلی شي لکه لام ضاد زبر لد ولد ضاد الف لام مد زبر ضال ولد ضال لام یا زیر لی ولد ضالي نون زبرنا ولد ضالين وقف ولد ضالين أتحاجوني همزة زبر تا پیشتو أتو حا ألف جيم مد زبر حاج جيم واو نون مد پیش جون نون یا زرنی أتحاجوني آسان طریقہ بانی همزة زبر تا پیشتو أتو حا ألف جيم مد زبر حاج أتحاج جيم واو نون مد پیش جون أتحاجون نون یا زرنی أتحاجوني حا ألف جيم مد زبر حاج أتحاج جيم واو نون مد پیش جون أتحاجون نون یا زرنی أتحاجوني وقف أتحاجوني ولا تحاضون واو زبر لام ألف زبر لا ولا تا زبرتا ولا تا حاضاد مد کلا زبر حاضاد واو پیش دو ولا تحاضو دلته بعد نفس کلا زبر راغلي کړي حرکاتو کې کلا زبر راغلي دي د کلا زبر نو کې غسل کیږي صرف حرکات پکې نشته دي حاضاد مد کلا زبر حاضاد واو پیش دو ولا تحاضو نون زبرنا ولا تحاضون وقف ولا تحاضون واو صاد زبر والصاد فا مد كلا زبر صاف فا كلا زبر فا والصافا تازرتي والصافات وقف والصافات جيم ألف مد زبر جا همزة زبر جاء تا صاد زرتي الصاد ألف خا مد زبر صاخ زبر خا جاءت الصاخة تا پیشتو جاءت الصاخة وقف جاءت الصاخة تا صادرتس جاءت صاد ألف خا مد زبر صاخ خا زبر خا جاءت الصاخة تا پیشتو جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فزبر فا همزة زرئي فإي ذال ألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جا همزة زبر جاء فإذا جاء تا طادرتي طا ألف ميم مد زبر طام ميم زبر ما فإذا جاءت الطامة تلام بشتل فإذا جاءت
الطامة الكاف با پیش کو به فإذا جاءت الطامة الكبرى را کڑا زبر را فإذا جاءت الطامة الكبرى وقف فإذا جاءت الطامة الكبرى فإن الجنة فزبر فا همزة نون زر نون لام زبرنا فإن الجيم نون زبر جن نون زبرنا فإن الجنة تا زبرتا فإن الجنة وقف فإن الجنة مكرمة ميم بيشمو كاف را زبر كر را زبر را مكرر ميم زبر ما مكرمة تادو زيرتين مكرمة وقف مكرمة مطهرة ميم بيشمو طه زبر طه زبرها مطهر را زبر را مطهرة تادو زيرتين مطهرة وقف مطهرة